السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج کا اعتراض: اگر سب کچھ پہلے سے لکھ دیا گیا ہے تو پھر انسان کو سزا اور جزا دینا کیسے انصاف ہو سکتا ہے؟ اگر اللہ کو پہلے سے معلوم تھا کہ یہ جنتی ہے اور یہ دوزخی، تو پھر انسان کو پیدا کیوں کیا؟ اگر سب کچھ پہلے سے لکھ دیا گیا ہے تو پھر ہم ایک دوسرے کو نصیحت اور دین کی تبلیغ کیوں کرتے ہیں؟ تو ناظرین، معترض نے یہ سمجھ لیا ہے کہ ہم وہی کچھ کرتے ہیں جو تقدیر نے لکھا ہوا ہے۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ تقدیر میں وہی کچھ لکھا گیا ہے جو ہم اپنی دی گئی اختیار سے کرنے والے ہیں۔ ان دونوں باتوں میں بہت بڑا فرق ہے۔ یعنی مخلوقات، خصوصاً انسان اور جنات، جو اعمال کرنے والے تھے اور جو چھوڑنے والے تھے، اللہ نے اپنی علم ازلی کی بنیاد پر وہی سب کچھ لکھ دیا۔ تو تقدیر کا مطلب یہ نہیں کہ انسان مجبوری محض ہے، جو کچھ کر رہا ہے اپنی تقدیر کی وجہ سے کر رہا ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ ہم نے جو کرنی تھی وہی لکھا گیا ہے۔ یعنی اللہ پاک د خپل علم ازلی په بنیاد باندې د انسان ټول اختیاري اعمال ولیکل چې د انسان به پر روان وخت کې دا کار کوي، دا کار به نه کوي. دی ورله نوم د تقدیر ورکو. یعنی انسان چې اوس کوم اعمال کوي د تقدیر د وجې یې نه کوي چې په تقدیر کې لیکلی شوي دي خامخا انسان به دا اعمال کوي، بلکې انسان چې کوم اعمال کوي دغه راجمع کړی شوي دي او دې ته د تقدیر نوم ورکړی شوی دی. زه یو مثال بلا تشبیه تاسو ته درکوم. یو مور د هغه ته د خپل بچي ټول اعمال معلوم دي او دا ورته معلومات شته دی چې زه د خپل بچي لره پیسې ورکوم، دا دکان ته ځي او دا به چاکلیټ اخلي. دا مور د خپل علم مطابق دغه په خپل ډایرۍ کې لیکي چې زما بچی به دکان ته ځي او چاکلیټ به اخلي. اوس دغه ماشوم لاره او چاکلیټ یې واخیستل، نو څوک هم دا نه وایي چې مور یې په ډایرۍ کې دا خبره لیکلې وه، دې د وجې نه دا چاکلیټ واخیستل، بلکې د ماشوم چې کوم چاکلیټ واخیستل دی د خپل اختیار د وجې نه واخیستل. خو مور یې چې کومه په ډایرۍ کې دا خبره لیکلې وه چې دا به چاکلیټ اخلي، دا د خپل علم مطابق لیکلې وه. ځکه چې دې مور ته د خپل د بچي عاداتو پته وه، نو دغه عادات یې راواخیستل او په خپل ډایرۍ کې ولیکل. نو دغه شانې مثال د تقدیر هم دی. الله پاک تر د انسان ټول اعمال معلوم، دا اعمال یې راواخیستل، د علم ازلی په بنیاد باندې ولیکل او نوم یې ولې تقدیر ورکو. یہ ایسا ہی ہے جیسے کوئی استاد اپنی شاگرد کے بارے میں کہتے ہیں کہ میرے علم کے مطابق میرے امتحان میں یہ شاگرد پاس ہوگا اور یہ شاگرد میرے امتحان میں فیل ہوگا. اب استاد لکھ دیتے ہیں اپنی ڈائری میں کہ یہ شاگرد میرے امتحان میں پاس ہوگا اور یہ شاگرد فیل ہو جائے گا. اب ایسا ہی ہوا، جس شاگرد کے بارے میں فیل لکھا تھا وہ فیل ہو گیا اور جس شاگرد کے بارے میں پاس لکھا تھا وہ پاس ہو گیا. تو کیا جو شاگرد پاس ہوا اور جو فیل استاد کے لکھنے کی وجہ سے ہوا؟ نہیں، کیونکہ استاد کے لکھنے کی وجہ سے یہ مجبور نہیں تھے، بلکہ اپنی محنت کی وجہ سے ایک شاگرد پاس ہوا اور دوسرا فیل. استاد کی لکھنے کی وجہ سے یہ شاگرد مجبور نہیں تھی، بلکہ اپنی اختیار میں تھی. نو د انسان په ذهن کې دا سوال هم پیدا کیږي چې هر څه د مخکې نه معلوم دي چې دا انسان به کافر د دنیا نه ځي او دا به مسلمان، دا به نیک عمله وي او دا به بد عمله. نو موږ یو بل سره نصیحت، د دین تبلیغ او پرچار ولې کوو؟ نو په دنیا کې چې موږ یو بل سره نصیحت کوو، د دین پرچار کوو، نو دې له وجې نه کوو چې موږ او تاسو ته د یو بل د تقدیر پته نشته. دویمه خبره دا چې کوم تبلیغ او نصیحت او پرچار موږ کوو دا هم په تقدیر کې لیکل شوي. یعنی د الله پاک په علم کې دا خبره وه چې پلانکې به رالګي، پلانکې ته به نصیحت کوي، پلانکې به رالګي، پلانکې ته به د دین تبلیغ او پرچار کوي. نو الله پاک د خپل علم ازلی په بنیاد باندې د دوی د اعمال راولیکل او هغه د دوی په تقدیر کې شامل کړل. تقدیر کی وجہ سے انسان مجبور نہیں، کیونکہ اگر تقدیر کی وجہ سے انسان مجبور ہوتے تو پھر انبیاء علیہم السلام کی تعلیمات، دعوت و تبلیغ یہ سب کچھ بے معنی ہوتی، پھر محنت کرنے والا اور بدعملی کرنے والا برابر ہوتی، جو کہ عقل کے خلاف ہے. اس سے واضح ہے کہ تقدیر اور اختیار دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہیں. اس د انسان په ذهن کې دا سوال پیدا کیږي چې دا ټول ارڅه مخکې نه معلومات وو چې دا انسان به جنت ته ځي او دا به دوزخ ته ځي. نو الله پاک دا انسانان پیدا ولې کړل؟ ځکه چې د مخکې نه د انسان پته و چې دا جنت ته ځي او دا دوزخ ته ځي. نو دوستانو، دنیا یو دارالامتحان دی.
که چرته انسان دنیا ته د رالیږلو نه مخکې دوزخ ته لیږلی یی جنت ته لیږلی نو شاید چې دوزخیانو بیا دا خبره کولې که موږ چرته دنیا ته تللی یې نو موږ به نیک اعمال کړی او جنت والا به هم ځان جوړ کړی نو انسان دنیا ته رالیږل گویا د دلیل او د حجت په بنیاد. مثال په طور باندې استاد ته د خپل شاګردانو ټولو پته وي چې دا پلانکې شاګرد به پاس کیږي او دا پلانکې شاګرد به فیل کیږي نو استاد د امتحان نه مخکې پلانکې شاګرد پاس کو پلانکې شاګردي فیل کو نو اوس چې کوم شاګرد فیل شوی دی هغه به خامخا دا خبره کوي چې تا به د ما نه امتحان اخیستی شاید چې ما خواري کړی محنت مې کړی او زه په امتحان کې پاس شوی نو د امتحان نه بعد که فیل شي او که پاس شي بیا استاد ته داسې خبره نشي کولی چې تا ولې د ما نه امتحان نه اخیستو. دغه شانی انسان هم الله پاک دنیا ته راولیږو دې دپاره چې بیا دا خبره ونه کړي چې تا زه دنیا ته ولې نه لیږلم. تو خلاصہ یہ کہ انسان مجبوری محض نہیں اور تقدیر علم ازلی کا نام ہے. تو دوستو آج کی یہ تھی مختصر سی ویڈیو. اگر اس ویڈیو کے حوالے سے آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں.